الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أبدي أزلي سرمدي لا أول له ولا آخر له لا ضد له ولا ند له ولا ممد له ولا معين له لا بشير له ولا نذير له ولا وزير له ولا مشير له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا وأولانا وأعلانا وأجلانا وحبيبنا وحبيب ربنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم انتهائي قابل قدر معزز مشايخ عظام علماء کرام او عوام مسلمانان ورونو نن چې موږ او تاسو په دې تورډيري کلی کې پدې مینار مسجد کې د الله پاک په دیکور کې راجم شویو نو د ډېرې عظیمې خوشحالۍ بلکې د ډېرو عظیمو خوشحالو په سلسله کې راجم شویو چې زمنګ د دې کلی علماء کرام طلبا ورونه چې د علم په طلب پسې وتیو شرعي علم چې علم د قران عظیم دی او د احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی دا غي د زده کړې د پاره چې د کوم علومو ضرورت او صرف او نحو او معانی او منطق و غیره هغه علوم مو داغی چی پا مدارسو کی کم نصاب مقررو زکا علم پورکی گی نا علم انتہا ترسی گی نا خلاصی گی نا خو کم نصاب چی علماو ددی د پویدو د پار مقرر کرده دی چی پاغی باندی سڑے پا قرآن و حدیث پویده شی آغا نصاب تکمیل ترسیدل دی نن د اغیرونو دستاری فضیلت ده یو خدا عظیم خوشحالی و الله پاک دی ده دغی اغیرونو پا علمونو او عمرونو که خیر او برکت و آچه ده دی سعی و کوششون دی الله پاک پا خپل دربار کی قبول کی او الله رب العزت دی همیشه پا خپل دین بانے ثابت قدم لری او اللہ دی دین اسلام د صحیح خدمت کولو توفیق ور نصیب کی سرد عملا او اللہ رب العزت دی داغی داغ علم کول داغی دا پارا داغی دا والدینو دا پارا داغی دا کوروالو خپلوانو رشتدارانو دا پارا دا خیرت دا نجات او دا خلاصون ذریعو گرزی بلخوا پا دی جماعت کی زمون رونا علماء کرام مولانا فاروق سیر صاحب داغی سره نور علماء زمون ورور قاری نور نواز صاحب او داغی سره نور قاریان مرگری د الله رب العزت د دین خدمت کوي دی جماعت کی حفظی ناظرۍ درسونه کتابونه داغی ومنن اختتامی پروگرام دی او دی دومره ماشومانو د نظری ختم اوشو الله رب العزت دی دا سعی او کوشش د دې مرګروم په خپل دربار کې قبول کی د دې ماشومانو خوشحالی ده
دا غی دا حوصله افزایه دا پارو منگو تا سراجم ایو ندانن پا دی مقا دیر خوشاله الله رب العزت یو زیکلی دی او الله دی دا غشان دا دین خوشالیانی همیشه پا منگو تا سبانی قائم دائم لری ورونو دین اسلام د دې زکول او په دې باندې عمل کول دا په موږ ټول باندې فرض دي ځکه الله رب العزت موږ د دې دین د پاره پیدا کړیو دا دین یې را لېږې د دې د پاره دی چې موږ تاسو په دې باندې ځان پوه کو او په دې باندې خپل ژوند تیر کو عقیده دا اعمال دی اخلاق دی معاشره دا د دې په جندل په منګ باندې فرض دی ضروری دی چې منګ د دې نزان خبر کو او داغه مطابق بیا زندگی تیر کو ځکه الله رب العزت منګ عبس نیو پیدا کړي فزلی نیو پیدا کړي الله وی افحسبتم انما خلقناکم عبسا وانکم الینا لا ترجعون آیا ستاسو دا گمان دے چگینی تاسو منگ پا زل او عبس پیدا کری ای تاسو با منگ تا واپس نراز ای تاسو رب عصاب و کتاب نکی گی نا دا گمان ستاسو غلط دے استبهام انکاری دے دا خبر غلط دا تاسو ما اللاوی دے یو عظیم مقصد دا پارا پیدا کری ای اغا مقصد د الله پاک عبادتو اغا د الله د رضا مطابق خپل ژوند تیرولو الله پاک فرمایي و ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما ندی پیدا کړی پیریان او انسانان الا لیعبدون مگر صرف د دې د پاره چې د یوازې زما عبادت وکي الا لیعرفون الا لیوحدون دې د پاره مې پیدا کړی یا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما ندی پیدا کړی پریان انسانان مگر ما په هغه کې د خپل عبادت استعداد او طاقت کې خوده دی اوس په خداغه د استعمال یو کنه استعمال یغه طاقت خو مقصد دا دی چې الله پاک موږ د خپل عبادت د پاره پیدا کړو عبادت څنګه وکړو د دې د پاره علم ضروری دی د پاره په دې په جندل ضروری دی اس نه چې ځان ستړې کو او الله پاک قبول نکي الله ناراضي هغه عبادت مونږ ته نو معلوم دا عبادتونو د خودو د پاره الله رب العزت مونږ او تاسو ته دوه طریقې را جاری کړلې یو طریقه و د رجال الله دویمه طریقه و د کتب الله سشیوا یو الله والا سړی انبیاء علیهم الصلوات والتسلیمات دویم د الله پاک آسمانی کتابونه نبی ته به پته نه وه نبی ته به الله جبرئیل علیه السلام را اولیږه جبرئیل به وحی راوړه هغه وحی چې دا نو هغه د الله د طرف نه به وه هغه به د صحیفې په شکل کې وه هغه به د کتاب په شکل کې وه مانا هغه نبی به خلکو ته هغه بیانو هغه نبی چې بلال بل نبی براغه هغه بلال بل نبی براغه دا دین د دنیا خلکو د ځان نه نه دی جوړ کړي دا موږ د الله د پر خو د دې را لېږون کې هم الله پوه دا د نبی د ځان جوړ طریقه نه ده وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى دا نبی د خپل خواهش
او د خپل ځان نه خبره نه کوي دی چې سوي د دین په حواله دا نه دا مگر وحید چې د الله درپنا د تک شدا د تک کولی شي. نو نبی به د ځان نه خبره نه کوله یو نبی نه دیکړي دا سلسله را روانه وا را روانه وا اخر کې د انبیاء او سلسله ادرې دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې او د آسمانی وحی سلسله د کتابونو سلسله هغه ادرې د په قران عظیم باندې د ټولو انبیاء او نه اخیری نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله پاک راولېګا د ټولو کتابونو نه اخیری کتاب قران عظیم الله پاک راولېګا. چاته دین نو معلوم، چاته ایمان نو معلوم، چاته یو عبادت نو معلوم، الله نبی ته وحی وکړه چې دا د خلکو ته بیان کا. وکذالک اوحینا الیک روحا من امرنا ما كنت تدری ما الكتاب ولا الایمان ولكن جعلناه نورا نهدی به من نشاء من عبادنا. اے نبی دقشانا اوحینا الیک روحا من امرنا وحی را لگل دمنگا تا تا دو روح دو طرف زمنگنا دو حکم زمنگنا ما کنت تدری تا تا مخ کے پتا نوا نوی تا چه مخ کے پویده مل کتاب ولل ایمان چه ده کتاب بیان بخل کو تسنگ کو ما ده ایمان تفصیل بخل کو تسنگ بیانو ما. دعوت ده پارا تبلیغ ده پارا ده بل ده پویولو ده پارا علم ضروری شده. امام الانبیاء پخپل مومن ده زکا ده اهل سنت والجماعت ده علماء و عقیده دادا چه نبی قبل النبوت او نبی بعد النبوت په دواړو حالاتو کې د وړو ګناونو او د لوی ګناونو ټولو نه بالکل پاکي. نبی نه چرتا د نبوت نه مخکم ګنا نه شوی نو شرک خو بیا اکبر الکبائر دی نو څنګه د نبی نه بسادر شي. نبی پخپلا بالکل صحیح و لیکن بلې پویولې نه شو. خپلا باندې مومن دی لیکن بل ته د ایمان تفصیل بنولې نشي. الله الله علی تقریر شروع کړی دی، علی بیان شروع کړی دی کله چې الله پاک وحی را شروع کړی دا. کله چې وحی رااله نبی علیه الصلوۃ والسلام ته وای چې اوس وایه. اوله وحی چې راځي جبریل یمین راځي نبی صلی الله علیه وسلم ته وای اقرا. نبی علیه السلام نه وای چې بس شروع کړي. نبی علیه السلام وای چې ما انا بقارئن قاری نه یم. یو ټکی نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ځان نه نه دی ویلې. اعلی نبی علیہ الصلوۃ والسلام شروع کړی دا چې مخکې جبرئیل ویلې دی اقرا بسم ربک الذی خلق. معلومه شو چې نبی هغه د ځان نه بیان نه کوي، د ځان نه خبره نه کوي، ډایرک جواب ورکوي چې ما انا بقارئن. اوله وحی نبی علیہ السلام ته د قران د لستو راغلی چې قران ولا. او کله چې قران راغې رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کې راځي وحی بند شو. نبی علیہ السلام پریشانو یو ځل د مکی په لار کې روان دی یو आवाज یې واورید یو خپل خوېل اشی په نظر را نغې بره چې او قتل جبرئیل علیہ السلام په خپل شکل کې ولیدا رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې یار رالا د یارین تبلا ساړه پیراغه کور تراغه. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل بیبی خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها انها توي دسرونی دسرونی وصبوا علی ما انباردا. ما په کمبل کې پټ کې ساړه م کیږي کمبل را باندې را واچوي او بیا وې ما باندې یخې اوبه را واچوي. علما وې دا خو تزاد دي. اول وې په کمبل کې مراون غاړي بیا وې چې نا ما باندې یخې اوبه را واچوي.
اول په نبی علی السلام ساړه راغې ساړو په وخت کې وې د یخنۍ په وخت کې وې چې دس سیرونی ما په کمبل کې ونغاړې کمبل کې مې پټ کړې کمبل را باندې راواچوي لږ وخت بعد په نبی علی السلام تاو راغې بیا بدن ګرم شو بیا په ګرمۍ رااله وای ما باندې یخې اوبر راواچوي الله رب العزت وحی را لیگی یا ایها المدثر قم فانذر وربک فکبر اے پا کمبل کی زانتا وون کیا اے پا سادر کی زانتا وون کیا دادا آرام وخنرے قم فانذر پاس خلق ویروا وربک فکبر دخپل رب لوی ور تبیان کا رب توحید خلق تبیان کا بیا نبی علیہ السلام رامونہ ندی کری دمائی ندک بارحال خبر اداوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ قرآن ورکا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا وحی خفیہ حدیث رالل نبی علیہ السلام دا قرآن و دا سنت پا وجہ دا خلق و اصلاح اکڑا امام الانبیاء محمد مصطفیٰ دا دنیا نلال اغا شینن موتا تا میراث کی پاتے دے اغا مشن نن منگتا پاتے دے اغا مشن اغه د قران عظیم خدمت او د سنت او د رسول الله خدمت اغه نن زمون میراث دي دورونه دانن پاریخ شول د دوی په سر پټکې او تړلې شو دا د نبی وارثان جوړ شول اغه مشن به په مخ کې باندې بوزي کم مشن چې امام الانبیاء محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په مخ کې باندې بوتلو و ان العلماء ورثت الانبیاء یقیناً عالمان چی دی داد انبیاء وارثان دی اللہ اللہ عالمان در طول انبیاء وارثان دی خصو عموماً او د محمد رسول اللہ وارثان دی خصوصاً د انبیاء در طول نلوی مشن سو چی طول نبیان پا اغی متفقو طول نبیان پا اغی متحدو اغا مسئلہ کما مسئلہ وا اغا مسئلہ در توحید وا کما مسئلہ ووایا مسئلہ توحید بعض خلق دمر نا پوئی دی الناسو اعداء لما جہلو مسئلہ دا کنا چی خلق سشی نپی جنی نو داغ سر دشمنی کئی دیر نا پوئی خلق پا توحید ندی خبر نو آغی دا توحید در عداوت و دشمنی کئی تر دی پوری چی دا توحید دا دینم سرم دشمنی خواد کلا کلا وی رجی دا توحید والا دی لکا چه دے توحید والا نہیں تا توحید والا ہے سر الحمدللہ چه منگ توحید والا یو اللہ دے منگ طول توحید والا کی کم چه توحید والا نہیں یا خود سر مسلمان نہیں کم چه توحید والا نہیں یا خود سر اگا خوی مشرک اگو جہنمی پوشوی التوحید رأس الطاعات توحید خود تمام و طاعات و سر دے چه توحید دے نئی موز دے نقبلی گی چه توحید نئی روجہ دے نقبلی گی چه توحید نئی حج نقبلی گی زکاة نقبلی گی نپلی او پرزی یو عبادت نقبلی گی توحید خود ضروری شے دے دا مسلوم ذہن کی کی ناوی توجہ ما طرف تو کئی منگوئیو چی مولا پوشا و کار پوشا او منگ پویشا و دنیا پویشا مولا بوم صرف دا سے نئی چی آغا بگینی صرف جماعت پویشا و استاز پویشا دے بوم دا معاشری نزان خبری نبی علیہ السلام یوازی پو جماعت کی نو کی ناستلے نبی علیہ السلام جہاد ام کڑے دے نبی علیہ السلام تجارت ام کڑے دے رسول اللہ سلام چی کم دے نو معاملات ام کڑی دی نبی علیہ السلام ہر کار جائز کڑے دے کمنگ چرتا مولا پا دکان کی وینو یا یو کاروبار وہ استاز تپا دی خبرو بانے سکے دے بسکے او دا با ام نئی چی منگا یعنی علماء دا دنیا کار صرف عوام و تپریدو دا سی با نئی منگ با ام زان لے یو کار کو حلال رزق گٹل جائز دی طلب و کسب الحلال فریضتم بعد الفریضہ نبی علیہ السلام وی دا حلال رزق طلب کول کسب طلب کول دا دا فرض عبادت نباد دام یو فرض دی مخکنو علماء چا با زان سر جساس نلی کا چا با خصاب نلی کا چا با قدوری نلی کا پواشوی اغیب دا دنیا یو کار نکسب نکو زان لا
کولی شي کسب چې حلال کسبي. خو د عوامو ته مهم چې دا علم یوازې علماو ته به نه پرېږدو، د دې علماو نه به مونږ علم یادو. یو خبره واورئ، علامه ابن عبدالبر رحمت الله علیه لیکلی دي، علم دو قسمه دی، یو علم دی فرض عین، دویم علم دی فرض کفایی. فرض عین علم په هغې باندې یوازې د استاز په علم د محلي والو غاړه نه خلاصیږي، د یو ورور په علم د بل ورور غاړه نه خلاصیږي، د بچی په علم د پلار غاړه نه خلاصیږي، د ښځې په علم د خاون غاړه نه خلاصیږي. دا په هر انسان باندې ځان له ځان له فرض دی. پوه شوې که نه؟ فرض عین علم په ټولو ضروري دی. آبه د دې علماو نه مونږ یادو، په هغې کې د ټولو نه اهمه مسله هغه کومه مسله ده؟ هغه مسله د توحید ده. د توحید مسله یادول په هر نارینه، په هر زنانه، په هر عاقل بالغ باندې فرض دی. د یو په زده کړه د بل غاړه نه لاسي. پوه شئ په دې خبره. هغه دا مسله، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. دا مسله ضروری مسله ده. مونږ په منځونو کې وایو دا صورت کنه سم هر وخت وایو مونږ کې، لیکن پویګ پنا. قل هو الله احد، مخکې ظفر مولوی صاحب ویل کنه چې د مکی کافرانو نبی علیہ السلام سره دا خبره نه منله چې لا اله الا الله. کتش دخلی لفظ وې نو ضرور به منلې و، خو هغې پوهېدل چې د لا اله الا الله مقصد دا دی چې تا دا وویله نو شرک مکمل ختم شو. توحید داسې یاد کا چې بیا شرک ستا په عقیده کې پاتې نشي. داسې ویل دا لا اله الا الله خو چې څومره ډلې دي کنه په دې ځانته مسلمانان وي، دا ټول لا اله الا الله نه وي. مشرکم دا وي، بریلی هم دا وي، بدتی هم دا وي، شیعه هم دا وي، راپیزی هم دا وي، ټول لا اله الا الله وي، خو زبانی دی. قل هو الله احد دا ضروری مسله ده. ګوره ماته اوایه چې شان دا دی دغه الله، شان دا دی چې الله پاک یک یو دی، یا هغه الله چې تاسو ایمان تپوس کړو هغه دی الله یک یو. دا مسله ضروری مسله ده. الله پاک یک یو ذات دی، ذات کې میو دی، صفات کې میو دی. الله هو الصمد، الله بنیاز دی، الله پاک بے حاجت دی، اچھا تے ضرورت نشتا، نی نا زولشتا. پوه شوې که نه؟ زولی الله پاک نه دی نیولی، چاله اختیارات نه دی ورکړي. دار چا اختیارات الله دار شي اختیارات الله پاک سره خپل دی، اچھا له نه دی ورکړي، تقسیم نه دی کړي. و ام من شیء الا عندنا خزائنه، الله پاک وی نشته ایس یو شی مگر مونږ سره د هغې خزانې ډکې دي. هر شی الله وی زما سره د هغې خزانې ډکې دي. مانه غواړه کنه؟ الله الصمد المستغنی عن کل احد والمحتاج الیه کل احد. ابو هرره وی صمد هغې ذات ته وی رضی الله تعالی عنه. ابو هريره رضی الله تعالی عنہ وی صمد هغه چاته وی چې هغه د هر چا نه بے پروايي او هغه ته هر څوک محتاج وي، هغه چاته محتاج نه وي. الله هیڅ چاته محتاج نه دی او الله ته ټول محتاج یو کنه. یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله والله هو الغنی الحمید. اے خلقو تاسو ټول الله ته محتاج یې او الله غزاد دی چې هغه بے پروا او ستایلې شوی ذات دی، اچا ته هغه محتاج دی که نه دی؟ اچا ته محتاج نه دی. انبیا هغه ته محتاج، اولیا هغه ته محتاج، مړی هغه ته محتاج، ژوندی هغه ته محتاج، انسانان هغه ته محتاج، پریان هغه ته محتاج، فرشتي هغه ته محتاج،
ټول مخلوق هغه ته محتاج دی، هغه اچا ته محتاج نه دی. اے د الله بنده دا مسله یاد کا، ته چې زه یو د یو محتاج نه غواړې، یو ضرورتمند نه غواړې، هغه ذات نه ولې نه غواړې چې د هغه اچا ته ضرورت نشته بلکې د نورو ضرورتونه پوره کوي. محتاج به د محتاج سم رستو کی وې ته وایا. استعانت المخلوق من المخلوق کا استعانت المسجون من المسجون. یو مخلوق چې بل مخلوق نه امداد غواړي، د دې مثال دا سه دی لکه دو جیلان چې په جیل کې پراته دي، یو جیلی دی بل ترازی او مینت کوي چې د خدای د پاره رو رما د جیل نه وباسا. خندا خبره ده کنه ده. اغه وای چې دا الله بنده زخپل محتاج ما، خپل ځان د جیل نه نشم خلاصواله، نو تا به څنګه د جیل نه خلاص کما؟ نو ته چې چاته وای چې ته زما مسله حل کا، اغه خپل مسله نشي حل کوله، نو ستا مسله به د کم ځای نه حل کی. اغه ذات نه غواړه چې اغه هیچ چاته محتاج نه دی بلکې د نورو حاجتونه پوره کوي چې اغه څوک دی. الله الله. استعانت المخلوق من المخلوق کا استعانت الغریق من الغریق. یو مخلوق چې د بل مخلوق نه حاجتونه غواړي، نو هغه داسې ده لکه دوه کسان چې اوبو کې ډوبېږي، دا یو دی بل ته وایي چې د خدای د پاره ما د اوبو نه وباسا. هغه ته ایستی شو نو اول ځان دی بیا جهان دی که نه؟ اول خو به خپل ځان را ایستی وی که نه؟ د خپل ځان چل نه ورځي، نو تا به رقم ځین را وباسي. الله الله. حل شو مسله. الله الصمد. دا مسله زده کول فرض دی، پوه شوې که نه؟ دا د موز نه هم ډېر فرض مسله ده، ښه؟ دا د روژې نه هم ډېره اهمه ده، دا د زکات نه هم ډېره اهمه ده، دا د حج نه هم ډېره اهمه ده، ځکه دا بنیادی خبره ده. الله الصمد. الله غزاد دے چې د چا سم مشکل پیخیږي، نو هغه ته جړاو پریاد کوي. د جړاو د پریادونو زې چې دے هغه سوک دے. الله الله. د جړاو د پریادونو لایق چې دے نو صرف او صرف یو الله دے. یا مَن یرا ما فی الضمیر و یسمع. یا مَن یرا ما فی الضمیر و یسمع انت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها. يا من اليه المشتكى والمفزع. يا من خزائن رزقه في قولكن امن فان الخير عندك اجمع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة فلئن رددت فأي باب أقرع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة. ما لي سوى فقري إليك وسيلة فبالافتقار فقري إليك أدفع. علامة سهيلي رحمة الله عليه شير. هل شو مسألة؟ الله الله. أهم مسألة فرض مسألة فرض او ضروري علم، اغه علم د توحید د الله دی. الله الصمد. الله غزاد دی. شاپور شیخ سمانه به کوله چې دربار د حاجتونو دی، چې کم حاجت پیخیږي نو داغه نه غواړه، بل څوک نشته دی چې هغه ستا حاجتونه پوره کړي. مسله اصل کې داوه دا جګړه په دې جوړه ده. لم یلد ولم یولد یو خو مشهوره معنی ده. لم یلد الله پاک. لم یلد الله سوک زیگولی ندی. ولم یولد او نه الله د چا نه زیگولی شوی دی. این نه اولاد شته او نه مور او پلار شته. څومره سپا خبره ده. لم یلد نه سوک په زی ولی باندې نیولی دی. ولم یولد او نه چې کم دی نو دی د چا نه عیب دی چې ګنې د نه مخکې بل څوک او دی د هغه په ځای راغلی. ولم یکن له کفوا احد او نشته د پاره برابر هم ایسوکا. نه تبره شریک شته، نه تخکته شریک شته، او نه سره مساوي شریک شته. الله په ذات کې میو دی، نو الله په صفاتو کې هم څه دی. دا مسله څه وه؟ دا فرض وه که واجب وه که مستحب وه؟ دا فرض عین علم دی. پلار په علم د زوی غاړه نه خلاصیږي، د زوی په علم د
پلار غاړه نخلاصيږي د خزه په علم د خاون غاړه نخلاصيږي د خاون په علم د خزه غاړه نخلاصيږي ار یو باندې دا وایا بیل بیل پرز دی کنه ضرب الله مثلا للذین کفروا امرأة نوح و امرأة لوط کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فخانتاهما فلم یغنیا عنهما من الله شیئا وقیل ادخل النار مع الداخلین. توجہ ما تو کیارا نوح علیہ السلام پیغمبر دے لوط علیہ السلام پیغمبر دے دیر اوچت نبیان دے خزے دا آغی پا نقش و قدم روان نوی خزے موحدین نوی نو پا کار دے چھ دے خاوندان پا وجہ خدا خزے اللہ پر خودی وی کنا خدا خاون پا علم دا آغا علم دے چھ دا فرض عین علم دے دا دے خاون پا وجہ دا آغا خزا ماپ نشوا دا نوح علیہ السلام پا وجہ دا آغا خزا اللہ پاک ماپ نکڑا دا لوط علیہ السلام پا وجہ اللہ پاک دا آغا خزا ماپ نکڑلا بیانی اللہ مثال دا کسانو چے کافران دی خزد نوح علیہ السلام او خزد لوط علیہ السلام وی دا دوارا پا نکاگانو دا دو بندگانو زمانگ دا نکانو بندگانو نا نوح علیہ السلام او لوط علیہ السلام دوارا نکان اوچت نبیان دی خود دوارا خزو چے دے فخانتا ہما دا خپلو خاوندانو سر خیانتو کا دا غی پا نقش و قدم روانی نشوے اغا کی دے خپلا نکڑا کما عقیده چې د خاوندانو فلم یغنیا عنهما من الله شیئا د دوړو خاوندانو د خزونه د الله د عذاب نه هیڅ شی هم لری نه کا اس عذاب ته لری نه کا وقیل ادخل النار مع الداخلین ویلې شو چې دنه شی اورتا سره د دنه کې دونکو نه لاړې خز جهنم ته لاړې د خاوند په وجه خزه ما په ولی یارا تاسو چې یو استاد ابدا ویا کسانو شپارس کینو یو نبی خو بل ډیرو خلکو شپارس کړي د خپل خزې ونک چې توحید نه بیا شپارسوم نکی دا دومره اهمه مسله واښې چې چا کی توحید نه داغه شپارسوم نه داغه په بار کې شپارسوم نه قبلی توحید اهم شی دی واښې نو د توحید علم زده کول فرض دی والله چې اوسم ډیر خلق لا اله الا الله وی او په شرک کې مبتلا دي دا سده کنه ده نو کومنګ منځونه کومنګ روزي په دې زمنګ غاړه نه خلاصيږي چې ترسو دا فرض عقیده موږ نه یاد کړی د خپل علماو نه توحید یاد کړي بیا توحید شو بیا موږ فرض دی 15 پته کاله موږ منځونه وکړل او بیا هم غلط دی دا د منز مسله چې کومه ده دا هم فرض ده په کار دا دی چې موږ د خپل علماو سره کینو موږ د خپل منزونه صحیح کو د موس په معنا او مطلب باندې ځان خبر کو فویل للمصلین الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراؤون ويمنعون المعون الله وي مړه داسې موس کوونکو له خو د هلاکتي چې هغه د خپل موس د مطلب نوم نه خبر دي موږ منز کو لیکن د خپل موس په معنا نپویگو اے دا سوے کلمہ وایو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا غی پا مانا نپیو دا علماء موجود دی امام آلوسی رحمت اللہ لے پا تفسیر روح المانی کیلی کلی دی چی او سڑے صرف پا خلبان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ وای او پا مانے نپیگی او یو ٹکے اس رب سیوا کمزا چې په معنا باندې پویګیم نو د معنی هغه عقیدې هم پړه کې نه نو تش په لا اله الا الله باندې د مؤمن نکیږي غیر ملاحظ معناها د معنی څه خیال نه ای د معنی د سره چې د عقیده نه لحاظ نه ساتي صرف الفاظ وای دا مؤمن نه دی د الله پنس ځکه ایمان خو چې کم دی نو اقرار باللسان و تصدیق بالقلب ته وای کنه چې د جبه اقرار سره سره ستا پړه کې تصدیق ومي منکا ډیر ناپوی خلق مشرکان په خل لا اله الا الله وای لیکن پزړه کې د دې تصدیق نه کوي پزړه کې نور چاته علی هوي نور چاته را مدد شي وای د نور چانه حاجتونه غواړي واښوي کنا باز ناپوی پکې دام وای
جیوئی اهل قبله چې کم ده کنه پي کې مشرکان نه وي. تا قرآن نه دی ویلې وما يؤمن اكثرهم بالله الا وهم مشركون. سوره يوسف کې الله سوې ډېر خلق لا اله الا الله وموي ایمان داووم کوي او د ایمان سره سره په شرک بیا مبتلای پوښوي کنه بیا په شرک مبتلای. دا قرآن ویلې د شرک نه به انتهایی ځان ساتي. بهرحال چې توحید دی یاد کو د شرک نه ځان پاک ک دا غې نه رستو بیا د مز روجه حج زکات مسله دا فرض دی نو د دې علم هم فرض دی. د بالغ د بلوغ نه مخکې د مز د کول فرض دی ځکه چې اول ورځ باندې ته بالغ شو نو تا باندې مز فرض شو نو بیا چې ته مز یادې او بیا شروع کې خو تا نه ډېر منځونه تلی ځکه خو رسول الله وی مرو اولادکم بالصلاته وهم ابناء سبع سنین. تاسو خپل بچو ته د مانزه حکم کوئ کله چې تاسو بچې د وو کالو عمر ته ورسی ای بچی مونږ کوه نو وو کالو ماشوم باندې مونږ فرض نه دی خو چې ته دغه وخت نه په مونږ راواړې دی برورو عادت شي خیر دی وړو کې دی کله کړه کله نه کړه لسو ته ورسېد وضربو هم علیها اذا بلغوا عشرا کله چې لسو کالو ته ورسی بیا بچی لوال ورکوا چې مزنه کوي چې هغه ته پته ولګي چې دا خو ډېر اهم شی دی ځکه چې بیا مې پلار وایي مور مې بیا وایي نو خامخا په مز کوه. او زمونږ سره د دین دومره قدر دی ګوره ماته ښه چې کله د اتوار ورځ نه وي که نه نو زمونږ ماشومان مونږ وختي پاسو شا بچی منځو که سبق وایه بیا به سکول له ځي که نه اتوار پرس خو بیا چوټي نو بیا زمونږ بچی تر غرمی ودی نه سم سکول چوټي دی خیر دی پراته دی مونږ سره دا غي اهمیت شته خو د مونځ اهمیت مونږ سره نشته. الله الله هی الله. یو عالم د مصر یو مولا وای بعضی خلک صرف دنیایی اغراضی شیخ الحدیث صاحب رحمت الله علیه دا غي یو تقریر مې اوریده وی د جمعې ورځ خلق مانځه ته روان دي جومات له ځي هغه بار ګرځي چا ورته وایي چې جمعه د مونځ له نه ځي وایي نن زما چوټي ده سرکاري امام و که نه نن زما چوټي ده بل امام به خود بېله راځي مطلب چې چوټي ده نو زما د مونځ هم چوټي ده. بیا دا حال شروع دی یو ماشوم د مور نه تپوس وکړه مونږ خو بس وایو چې اتوار چوټي ده نو بیا صرف د کرکټ ورځ د مونځ هم چوټي ده او سبق هم چوټي ده او هر څه چوټي دي. مور نه تپوسو که چې زه د څه په ورځ پیدا شوی یم نو مور ورته وی بچیا ته د اتوار په ورځ پیدا شوی وی نو هغه ماشوم غلی نو ولې مور اتوار په ورځ چوټي نه یي څه څنګه اتوار په ورځ پیدا شو بس چوټۍ په ورځ باندې خو هر څه بیا چوټي. الله رب العزت دی زمنګ په ذهن کې د دین اهمیت پیدا کی که نور څه یو که نه یي چې زمنګ سره د دین قدر یي که ګوره د دنیا کاروان شي وراندې شي موږ نه قبر کې دا تپوس نه کیږي چې تا دا پلانې پټې کرلې و که دا د نشړ پاتې شوی او تا دا پلانې ډیګري حاصله کړې وه که د نوه حاصله کړې او تا پلانې غم خادی دې کړې وه که د نوه کړې او تا پلانې کار د دنیا کړی و که د نو کړې خو دا تپوس به رانه کیږي چې تا قرآن او حدیث باندې عمل کړی و که د نو کړې تا مونځ کړی و که د نو کړې تا باندې ما روژه فرض کړې وه دي نیولې وه که د نه وه نیولې تا له ما مال درکړی وو زکات مې د باندې فرض کړی وو هغه دې ورکړی دی که د نه دی ورکړی پوه شوې د دې موږ سره څه خیال نشته دی. الله پاک دې زموږ په ذهن کې د دین مینه او محبت پیدا کړي د علم مینه او محبت پیدا کړي اسې په امینونو کار نه کیږي دې له عملي جامه ورکول غواړي سوچ په کار دې خبرې ته نن چې موږ د قرآن سره کم ظلم شروع کړی دی والله چې سړی عقل حیران شي دا مظلوم کتاب صرف زموږ د جماعت په المارۍ کې پروت دی صرف زموږ د کور په تاخ کې پروت دی صرف زموږ په غوږونو باندې د دې آواز راځي چې د جماعت نه بهر شو خبر خلاصه ده. یو منټ ماته متوجه شئ موږ چې جسمانی بیماران شو منګ ډاکټر لاړ شو ډاکټر سه منګ ته چ دینو زمنګ
ټیسټونه وکړي، زمونږ ایکسرې وکړي، زمونږ بیماری معلومه کړي، پیسم ورکو، پیسې ورکو، انتظار مو ته وکړو، وخت مو ورکو، بیا چې ډاکټر صاحب مونږ ته دوایانې ولیکي او مونږ ته پال پرهیز هم یاد کړي، مونږ چرته ویلي دي چې خدای ته د عمل توفیق پرې راکړي او بس کور ته راشو بېغمه بړستن واغوندو، نه دوایي راخلو، نه خورو او نه هغه پال پرهیز کړو. داسې چرته مونږ کړي دي، پیمانی وایې هغه دوایي چې ډاکټر مونږ ته یاده کړي ټیم په ټیم بیا استعمالو کنه، هغه پال پرهیز بیا مونږ کوو کنه کوو. نو زمونږ د ایمان د حفاظت د پاره، د روح د علاج د پاره الله پاک مونږ ته دوایانې را لېږلي دي، اعمال را لېږلي دي چې دا به کوی، او الله مونږ له پال پرهیز هم را لېږلی دی. نو چې مونږ ته مولوی صاحب بیان کړي، نو مونږ د خپل ایمان د پاره دومره هم فکرمن نه یو. مونږ اډو په یو غوږې واورو په بلې وباسو، مونږ یو زه بس الله دې پر عمل توفیق را کړي او بېغمه کور ته لاړ شو سملو. خبره خلاصه شوه؟ داسې ده که نه ده؟ د دین اهمیت زمونږ په زړه کې نشته. الله دې د دین د پاره مونږ فکرمن کړي، د دین اهمیت دې الله زمونږ پړه کې راواچي. نن د خلکو بس ټول سوچ او فکر هغه دنیا ته دی، د دنیا اسبابو ته دی، د دنیا ګټلو پسې بس خلک لیونی دی، اخرت خلکو نه هیر دی. څومره ویاوړل په دې خپلو اوږو باندې مقبرو کې خښ کړل، مونږ ته واپس راغلو خو مونږ د هغې نه عبرت وانهغسته. وَإِذَا سَمِعْتَ بِحَالِكٍ فَتَيَقَّنًا وَإِذَا سَمِعْتَ بِحَالِكٍ فَتَيَقَّنًا أَنَّ السَّبِيلَ سَبِيلُهُ فَتَزَوَّدِي. یو سړی د مرگ اعلان دی واورېده، په دې خبر یقین وکړه چې ستام دغه لاره ده، سبب ته مور روانې، نو ځان له توخه جمع که کنه. دا غزه توخه تاسو ته معلومه ده، یو ډیر مالدار سړی مړ شي کنه، نو د هغه سره چرته چا یو ګته د پیسو خښ کړه، سره یا سپینې خښ کړل، کور د بل شي، جایداد د بل شي، مال د بل شي، دولت د بل شي، ګاډي او بنگلې د بل شي، دا غریب په یو کپن کې هلته یو سي، نو دی چې ځان له مخکې خیر نه دی جمع کړی، نو هغه ټول دلته پاتې شو. دقه زید پاره توخه جمع کول پکار دی، دقه زید پاره سوچ پکار دی. دا ورځ را روانه ده، دا علما مونږ ته د دغې ورځې د تیاری ترغیب راکوي، د دغې ورځې د تیاری دپاره مونږ تیاری، مونږ دماغ کار نه کوي. یعنی که خیر دام یو سوچ دی او که موازنه ولګوه په دې خپلو دماغو کې چې یاره علم بهتر دی او کمال بهتر دی، ټیک ده چې زمونږ میلان خدای خوا دی، خو چې مونږ سوچو که چې مونږ غلط یو که صحیح یو. علما لیکلی دي چې علم په سوچ چنده باندې د مال نه بهتر دی، بیا مونږ مال پسې لیونی یو، علم د پاره مونږ یو وخت هم نه یو تیار. یو وجه دا ده، علم چې دی نو دا میراث الانبیا دی، او مال چې دی نو دا میراث الملوکی والاغنیا، دا د مالدارانو د بادشاهانو خلکو میراث دی، او علم چې دی نو دا د انبیاو میراث دی. د چا مرتبه اوچته ده؟ د انبیاو کنه. نو معلومه شو چې علم هغه اوچت دی د مال نه. مونږ دې ته نه یو تیار. نبی سره مینه شتا خو ځان د نبی وارث نه جوړو. دویمه دا ده، علم چې دی هغه چې څومره خیرات کې څومره ست لګې نو دومره سیوا کیږي، مال چې څومره لګې نو هغه دومره چې دی نو کمیږي. علم داسې لوی نعمت دی، دا چې څومره بیانې څومره خلکو ته ښې نو دومره ستا علم نور نور سیوا کیږي، کمیږي نه. مال چې څومره لګې نو بس هغه ختم شي او ختمیږي. بل دادا، علم چې دی دا د انسان سره قبر تم رواني، میدان محشر کې هم په دې باندې کامیابیږي. مال چې دی نو هغه صرف دنیا کې تا سره ملګری دی، قبر نه خوا بیا تا سره دی نشي تلی، قبر تم تا سره نشي تلی، هغه رسه دلته پاتې شي. علم وکړه چې تا سره قبر کې مرګری، میدان محشر کې جنت ته دی ورسی، په واشي او مال خو دلته پاتې کیږي. علم الله پاک هغه چاله ورکی چې کم د الله پاک خوښ شي، مال الله پاک هر چاله ورکی، ولی او دوست لیم ورکی، دشمن لیم ورکی،
بلکې دشمن له د دوست نه ډیر ورکې، نو معلومه شو چې مال د الله خوښ نه دی او علم د الله خوښ دی. بل چې دی علم چې دی هغه د انسان مرتبه اوچتوي، او مال او دولت چې دی دا انسان کې بخل پیدا کوي. د مال دی یو یو روپۍ به تا سره الله پاک حساب کوي چې دا دې کم ځای کې ګټلې وه، کم ځای کې دې لګولې وه. علم په یو یو حرف باندې به تعالی الله پاک اجر درکې. څومره پرت دی هر څومره چې مالدار سړی خلک ورسره مینه ساتي، خو چې مړ شي نو خبره خلاصه شي. عالم چې مړ شي نو داغه نوم نه مړ کیږي، داغه ذکر نه مړ کیږي. پیړۍ تیری شي لیکن داغه نوم خلکو نه نهیریږي. هغه خلک چې په صحیح مانو کې د دین خدمت کړی دی نن هم د هغې نوم ژوندی دی. پوه شوې که نه؟ ائمه اربعو ګوره، امام ابو حنیفه، امام مالک، امام شافعی، امام احمد ابن حنبل، محدثین وګوره، امام بخاری، مسلم، ترمیزی، ابن ماجه، ابو داود، د دې مصنفین وګوره. لوی لوی علما وګوره، علما دیوبند، نور الله قبورهم، اکابرین جماعت شاعت التوحید والسنہ، شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان، شیخ القرآن مولانا محمد طاہر رحمت اللہ علیہ، نور زمان لولو علماء، پیڑی تیر شوی لیکن داغی نم ننم جون دے دی. علم دا سا شید مالداران لڑل خبر ختم شو. وشوی علم دا دیر لوی نعمت دے. اللہ دے زمانگ استاس و تعلق تا علم سره پیدا کی. علم دا قرآن او دا حدیث دے اللہ منگ لرا کی. دیر پار اورونو پیکر من شي که غواړی چې خپل اولاد د خپل ځان د پاره صدقې جاریه وګرځوي، علم لی ورکي، علم ور باندې وکي، دا بستا د پاره صدقې جاریه. د دې وجه نه زمنګ دا اورونه تلی دي، علم یاد کا. دا ډیر لوی قربانی وا چې دوی ورکړل، دا نه هلس کال دوی په مدارسو کې تیر کړل. خورونو هغه یو زمانہ هغه ستاسو د طالبګری وا، دومره ذمہواری ستاسو په غاړه نه وه، اوس به ستاسو ذمہواری نور هم سیوا کیږي. اوس ذمہواری نور هم زیاته شوه. هغه دا چې په دغه علم دا به یاد هم ساتي او په دې باندې به عمل هم کوي، دا به نور ته هم بیانې. مخکې صرف د ځان غمو چې ځان له دې علم یادو، اوس به دا علم نورو خلکو تمخه لله پله بخې. الله دې زمنګ اخلاص پیدا کی، نصیب کی، دا الله د رضا د پاره. دا د دې عوامو حق دی په منګ باندې. منګ په مدرسو کې علم حاصل کا، نن به منګ د دې خپل عوامو رونو خدمت کو. دې ته به دا قران حدیث خایو. دا زمنګ د علماو فرض دی، د دې عوامو فرض دا دی چې دې به د خپل علماو نه علم یادی. په دې طریقه باندې به دا دین ژوندی کیږي، او دا به هم دغې طریقې سره چلیږي. یو خوا د علماو فراغت دی، هغې نن د علم چې کم نصاب دی هغه تکمیل ته رسئ، بل خوا بچی بوزغلې د دین هغه شروع دی. څه وخت بعد به انشاءالله دی الله عالمان کی چې دا سلسله و نه درېږي، دا په مخکې روانی. پوه شوې؟ په دې طریقه باندې به دا علم ژوندی پاتې کیږي، او په دې طریقه باندې به دا دین په خلکو کې ژوندی پاتې کیږي. الله پاک وی وما کان المؤمنون لینفروا کافه، ندی مناسب او ندی پکار مؤمنانو لرا چې ټول په علم پسې لاړ شي. ولی که ټول په مدرسه کې طالبان شي، نو بیا د طالبانو خدمت به څوک کوي؟ بیا به د دنیا د نور کاروبار څوک کوي؟ د یو فلولا نفر من کل فرقه منهم طائفه ليتفقهوا في الدين، د ارې ډلې نه سکسان ولی په علم پسې نزی، د ارې محلې نه، د ار کلی نه، د ارې کورنۍ نه سخلک د علم پسې لاړ شي، او هغې د ځان ښه په دین باندې پوه کلي. یتفقهو فی الدین، دې لپاره چې ښه پویه حاصله کړي په دین کې. ځکه چې ورپسې مسافر شي، خو دغه یو کار دی کنه، بیا ورته سم کار ووایا. شپه ورځ ورپسې لګیا یا لګیا یا لګیا یا ښه ټیټ علم وکړه، او چې د علم وکړه. ولینذر قومهم اذا رجعوا الیهم لعلهم يحذرون، چې واپس رالی نو بیا دانه دی چې صرف دنیا ګټو، بیا نور کار بس خبر اخلاص ده. اوس دا ستا فرض دی چې دا خلک به ته یې ری، ته پوه شوې؟ دا نور خلک به ته پوهې. خپل قوم دی ویری دې د پاره چې دی د عذاب نه ویریږي او ځان بچ کی. نو د علماو کار دی،
د دې ورونو دا کار دی چې ان شاء الله دای به تاسو ته بیانونه کوي درسونه کوي سبقونه کوي زمونږ استادو به دا کاری چې د دې سره به شریکیږو خپل به د دې خبرې اورو بچی بر علیږو دینه به علم حاصلی دا به ان شاء الله د علماو د پاره هم د آخرت د نجات سبب جوړیږي او زمونږ د پاره هم جوړیږي د عوامو د پاره الله رب العزت دی زمونږ استادو مینه او محبت د دین سره پیدا کی او الله دې د صحیح عمل کولو توفیق را نصیب کی واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.